लग रहा है कि मैं एक बगीचे में बैठे हो। वाह क्या क्या बात है। बात है चोरी। अर्ज करती हूँ वली, मैं अर्ज करती हूँ, नल से पानी आता है, पानी से नल आता साबुन धोता है, और साबुन से गंदगी को चमकाता है। है। क्या बात है, शेर शायरी ने तुमको तोड़ा है यार, माशाल्लाह, हाथ क्रॉस किया तुमने, माशाल्लाह। मैं नदी के सामने, नदी मेरे सामने, मैं नदी के सामने, नदी मेरे सामने, फिर भी मैं कूद गई एक मछली की तरह। मछली के सामने हो, ये मैं कूद गई मछली के सामने। यस रोमांटिक हो गया ना। यस, अभी मैं जाऊँ। जाओ, अल्लाह हाफिज, बाय, अल्लाह हाफिज, बाय बाय। बिग रिस्पेक्ट। वो इधर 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 जरा आते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलाम वाली वालेकुम, उसे खाए शायो मले तो संग है। حسين يا شني خالي شني خالي ترى برونا بلا ورث بجيم كلا لاجاوي مندي ديوالو كل مريم كلام هو ولي حسين تجيم لزي هو ولي نتاكي خد شي كم نشنو زه خو کم لپاره خو نه زم مکه سم ټایم پلا ویم زه خو کم لپاره نه زم شي ده بارزي فټنس لپاره زم اے ولی ته ته معلوم ده ما ته سوامنګ خوښ ده سوامنګ او وازي نو زه چې جیم ته زم او نو وازي هلته خو بیا اول هلکان سنگل تلام دي هغه ده صبر کوي انټي بیوټیک زما جیم چې ده کنه هغه لږ زرا اکسپنسیو ده قیمتي ده خو په هغه کې چې ده الکان یو سایډ ده جنکان بل سایډ ده نو جنکان سایډ کې الکان نه لدی د الکان سایډ جنکان ځای خو زه نه ځم بار نه جا که کیا ته څه غواړې چې زه الکان سره او بازی وکم کونډه مور ولی ته ته معلوم ده چې شي يا زه رب نن ستاك دو بلدي من كي هدايتو كي امين آمين. تمام ولی خبر ته کسا زه اوس چې لایف راغلی يم معلوم ده څنګه زما نعم. نن یو کانفرنس ده کنه لکه بره لکه هغوی خبر وکړو موز را تام شو ما وویل چې ولی دې ټایم خو لایف راځي نو زه چې پټ پټ لایف را به شو ته کسا صبر کوه کیمرا فلپ کوم فلپ نه کیږي بس پرېږده همدا کسا وګوره صبر کا فلپ کم تو دا قسم دا سی شه دا دا یو هوټل دا په دا هوټل برکه کانفرنس دا دا وکس د دې هغه هوټل لگا ها دلته ته سوفی دا رہی ای کورون تا وې ته سوفی دا رہی اخ خاطر دلته مزدوری کې دلته یو کانفرنس دا کانفرنس کانفرنس ته وې صبر ملاقات د چشې ملاقات د لیونې سو ته تکاسا دا دا د ګوب خبر تکاسا اټس کال ګلوبل سکل کانفرنس هغه یو یو څو څوکیداران کې نیو د میټینګ کوي چې دې دروازې کې د څه احتیاط کوي هغه قسم نه نورته وي نورځه او نرزين ده بيه فستغفر الله كي بس بريدة بيان دي وانا ملكم بريدة بريدة تو بريدة خبرت كسا زدل تراغ اليوم چه لقزر معلومات كوكم چه ولي سنگا كندا تراولم اصلي ميتنگ ديو انا ساڑي باشي اي دا دروغي كورون دو اصلي ميتنگ ديو اصلي ديو اصلي ميتنگ ديو سلامي تنگ تنگ واقع وعليكم السلام کلندر برانه کې نست کې نست کې نست ما ول شو ایمو جګر په دې ټیم کې خو لایف روزي راځه چې لایف روز شو قسم یو خوایز مخ دروازې چې خلق راځي وزي هل ته ما کې نست ما چې صبر کولی سره لږ زر خبر حسین قربان راځه چې یو خبر نن سپینه کو تا لکه کې جنې یو که خزای سترګې چې شک کسم
خزان نو بیا دا سه ګاډ وات سوالونه کوي. اصل سوال زه تا ښکاروم، راځه چې اوس ما ته سپینه خبر کو. یو کس ما ته وویل چې ولې تا سره واده نه کوي، همده کسې ګپ لګوي، ته چې فرانس ته لاړ بشي هغې تا سره همده کسې ملاو وکړي او بیا تا سره واده نه کوي. چا ویلي؟ دا لږ په خوله ادبار لري زما، زه خو تا سره داسې نه ملاوېږم، زه خو نامحرومه یم بیا که نه. الله ولی تا باندې اعتبار نشته، اصلا چند بلاف دو مجبور ما خبر اعتبار خلق دلتا دی نزدی نه جوړی دلیر نه اعتبار نه نه جوړیږي. او سای زانه قمق له قمق له مې اوسونه چې دی وجود دی غونه قمق له قمق له وې وادر د مینې محبت خبرې کوي. خو صبر وکړه، زه تا یو بل خبرې کوم، بل خبر راځه واده وکړه. پرومیس پرومیس چې که زه فرانس ته روبه شم بیا خبر من مخ ته یوړو. یو دفعه خو میلاو شو بیا مخ کې وړو. والله کابرو بدرنگ بدرنگ مت پدے کے غم نشتا چھ بدرنگ یم کنا یم پدے کے بالکل مت فرق ہم ناراضی خو خواگا یم کنا تا نو ما سره چک نه دی واده چې ته خواږه یې که نه، تا باندې خو سړی بوره موره نه ده اچولې مونږه چې تا مونږه چا څکلې مې چې مو خبرې باندې خبرې خبرې وې چې په خبرو کېدلې ولې ولا به اوس کټونه شلولې وې واده ورې. وعلیکم السلام. خبر ته کس ته دا نور دی اوکے نورزے تم کو کہ سلام نو ہوا ہے. وعلیکم السلام. دا نن کو دا سے کیوٹ کیوٹ سر سر شیٹ اچو لے دا خنق کاری حسین دا سمانا ور کی دا دنیا نہ مانا ور کی جیسے سوچ کے غلط سوچ کئی ام تک سے غلط خبرې کوي، څوک چې غلط اشاره کوي هغه بیا د څور کوي منګه او تاسو د سې د سې د سې د سې اوکي او سیدا نو کان دی ولې دونه غړ غټ لګولې ولې په دې څه کوي ته سویم پول کې به ځان نه خيري راو باسې د سې ای پته لګ در خوان در کوي خلک در سبا لګ در کټ کوم اے اس کو بیا امدا کے سے روزہ روزہ را دینا پہ بروزہ کے خدا نے شین نہ شکر سمجھ دا کٹ کے سنگ اسے سمجھ اسے چ ماوتا یو زے ناستی یو بل سرم غی گے مے گے ورا و سب پن بکے اے دا خبرو نہ مکا بیا روز تک اسن ما تا دیر خبر ہی کئی تے کہ کرونا ہوندا ولی راز چې ګمو پکې ټول نه دیر مننه قربان نه بیگ ریسپیکټ بیگ لاف قرآن وهلو اوسې ته خو دې چا قبا په قسم ماشاءالله یا یا ولی زم دغه څه غاټ غاټ خوان در کوم خایو مطلب اپن نری جن کې من چې شي کې ځان مرکه یو نری ته یو نری یو د ټیک می و جنې خو خوا وادي ورېدو عربی دا عربی خو ما وسه کړ دغه ویډیو ما سره سیو کړی زما په خیال ودرې ډیر خوګه جنې دا ځان دغه ډاکه پکاله دا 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 عربی دا عربی دوستان ابل اور ایک افغانان دے پرے چن نہ پی نہ چ پرے تے چن پی جنے نہ چھکے. وعلیکم السلام انگل ہائے دور ہاں ہم ول چا دا کو سرائی
استشهد دما تيك توك تو خزغري نيكوام ماي فيديو كي خبري ماكا او اتش كي زو بروفايل كي وغرام ديمور دار مختي لا سوق ده مين بيجي انا مان هلو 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 برادر وسای زیم نه پیژنم چې دا کوم باغ ته پر دی وای سم ده بس مننه ولی اورم دلته کسان لیکي سادیا کوین سادیا کوین سادیا څوک ده موږ نه پیژنو سادیا څوک ده پری دې چې ته څوک پیژنو چې سادیا څه ده يا ده نسالي بچنا مركي كما كان لقيقا هلو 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 سيري هلو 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 قل ولكم هلو هلو ده نسالي بچنا